الله مسعود نږدې وي په هغه باندې امتحانونه تکلیفونه راولي موږ به حتما دا امت به الله ته نږدې وي ځکه باندې امتحانونه راځي ظمآن وسقياك روى في عطشي رمل ورحيل هاجر في قلبي صحراء وهي تهدهد إسماعيل زمزم يا معجزة الماء زمزم يا هزمة جبريل أرضك للعباد السماء ليس لهذا الغيث مثيل زمزم يا معجزة الماء زمزم يا هزمة جبريل أرضك للعباد السماء بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى يا معجزة الماء زمزم يا هزمة جبريل أرضك للعباد السماء ليس لهذا الغيث مثيل زمزم يا جنة ماء زمزم يا بئر السماء زمزم يا جنة ماء زمزم يا بئر السماء بسم الله الأعظم یعنی په شخصي نوٹ باندې دا خبره زه وکم چې دا خیریه کار کول چې کله ته د الله اجر خو کېدی شي وروسته وګورې خو چې دغه شی ګور سړي ته تسلیت ورکړی شي ځکه په خپل سختیاګانې لري که هغه په اروپا کې دی که هغه په افغانستان کې دی ما ته مور وایي چې داسې 10 کالو کې 8 کالو کې ته ما سره 3 ساعت نه ډېر یو ځای نه تېر کړي نو ته چې موږ ښایي د خپل د وخت قرباني ورکولی شو چې داسې مسلمانانو ته ماشاءالله خوشحالي رسیږي دې ګلانو ته خوشحاله یم چې خپل ورونو خویندو منځ کې یم هر یو زحمت هر یو تکلیف بې معنا شو او دا خوشحالي واقعا ډېر زیاته ده چې زموږ د ناچیز جد و جهاد نه یو څو کسانو ته اوبه رسیږي یو څو کسانو ته ډوډۍ رسیږي او د دوی خوله نه زړه خو دعا کوي که نه او دغه زموږ تکلیف په بل ځای کې هم کیدی شي لیکن اجر به وي که به نه وي لیکن دوی سره چې کوم دعا ده د هغه قیمت هېچا سره نشته دی د هغې ته قیمت هچا لیبل چا نه ده لګولی نو هر یو کس که هغه عادل خان دی تاسو اوسئ تاسو ټول مشران په دې خیر کار کې برخه هم هغسې ده د دې اجر واقعا الله درکوي خلک به خیال وکړي چې دا یو واده دی دا یو وادن دی دا د یو اوبو سا ده یعنی خلک ګلپوش داسې په ګلانو هغه کوي لنګویګانې خلک دي دا دې دپاره چې تاسو د شي ضرورت و او ته خوشحاله استئ او چې موږ دغه ضرورت پوره کړی دی موږ الله انتخاب کړي نه چې موږ خپل کوم خیر دی موږ خپل هېڅ شی هم نه لرو خو الله انتخاب کړي یو دې کار دپاره اول د الله نه مننه کوو دویم د تاسو ټولو نه چې دونه موږ ته عزت وبخو الله تاسو اجر وکړي تحملك مضخات الشوق كم أنت فصوتك هدار لك نهر بين الحرمين يتوالى ليلا ونهار خشك ما يصير لا الله ته جنت فردوس اعلی درکړي امين دا دنیا چې څنګه تیره شوه او دا یو حدیث ورته وړاندې کوم چې دې دنیا کې څه تکلیف زحمت لیدلی وي الله سبحانه وتعالی به یو څو دقیقې لپاره جنت ته داخل کړي بیا به دې پوښتنه وکړي چې تا کوم تکلیف ونه لیدلی هغه بنده به په دې امید وي چې دې دنیا کې څوک مانه کاش کې مانه پوستکي په ژوندانه ویستی وی چې ما ته الله دونه مقام راکړی دی د هر تکلیف یو بې معنا نه دی د هر یو کې معنا پرته ده او بل حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله مسعود نږدې وي په هغه باندې امتحانونه تکلیفونه راولي موږ به حتما دا امت به الله ته نږدې وي ځکه باندې امتحانونه راځي الحمدلله قمر فاؤنڈیشن افغانستان
من أطعمنا زمزم وأناخ البئر لنا وسقانا من زمزم. أسقى الله وأطعم من أطعمنا زمزم وأناخ البئر لنا وسقانا من زمزم.